بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات بیا هم خرهغلاست وایم ګرنوز زکاون کو تاسو ته تا په دغه لاچي تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ تدې تاسو هردا ګرن زکاون کې چې لماسره په ټولګي کې شتون لدی هغه خمخه او جوړ اوسئ خنو ګرن زکاون کو را بشم په لومړی سر کې به تاسو ته تا د نن ورځې لواستو په شنم ګرن زکاون کو نن مونږ دی د ټولسم ټولګي پښتو جغرافي مضمون شپږ درسو لواست انوان هم د نن ورځې مهمې ژبي کومپانیا په ګټ سره د ویلوګرانو سکاونټ کو یو څلور و دیش په معنا په ګټ سره د ویلوګرانو سکاونټ کو نن راځو د نړۍ د مهمو ژبو په اړه معلومات ترلاسه کوو موږ په افغانستان کې د ژبو په برخه کې معلومات ترلاسه کړ چې په افغانستان کې کوم کومي ژبې دي او څه راځو په نړۍ کې د ژبو په اړه بحث کوو نو ګرانو سکاونټ کو مخکره دي چې ځینول واسطه کړم خو بداوې چې د تیر وسخه ته همي ولنډه کتنه ولر سمو تیر وسخه ګرانو سکاونټ کو د بودایزم او همدارنګه د اچي شیبو د هندوئزم پاړو موږ په دې لړ کې بودایزم دین او همدارنګه هندوئزم سم دې وو پېښنده نه هله دا چې تاسو هم تیر واس په سمته <متحدث> غځه کړی وي هم درنګ ته پختن او برخچې تاسو کورونه دینده به هغه هم په سمته غځته راوړي نو ایا یوګرونه ځکون کو خپل کورونه دیند تر سره کړی دی خو ست دې ډیر ښه عفريند لوس په کې هرونه تاسو کورونه دیند ګورم او که تاسو هر څون درلوده لمس خېو پختي زه په ان شاء الله چې زواده کړم زمونته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کیږي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ نو اوس برا شکرونه سکون کو خپل نوویل واسپا پایکرو په دې لپاره کوم امپورټ نه یم کوم مسونه زشته نو استاذي خ دې خنور ازول واس پینلو کران زکون کو نن موږ د 12م ټولګي جغرافي مضمون شپک د شمل واس عنوان هم د د نړی مهم ژبي نو کران زکون کو ازو د نړی مهم ژبي سره په ګډ سره ولو نو کران زکون کو د لواص مخې مهم د د چ په نړی کې د مهم ژبو پاړه معلومات ترلاسه کړو تاسې هم په کتاب کې کتابونه او بین ژورنالونه سره ولرې د لواص مهم دي کې په خپل کتاب کې یاداش کړئ نو اوس پر شکرنو زکون کو خپل واس ب پایل کړو

جبد ساوتی سمبلونو یعنی سمبلونو هغه قرار دادي کسبې دونکو سیستم د ګران زکاونټو دا شي مثلا یو ساوتی سمبل د ګران زکاونټ یو قرار دادي دا چې مثلا دمو دغه په واسطه چې ښکوه هغه ټول معلومات کسبو هم دغه ینور خلګو ته انتقال او یوه د افهام او تفهیم په اړه یی د چې د پوحولو او را پوحولو لپاره لجبې څه هم ګټه اخلو نو ګران زکاونټ دغه هغې وسیله د چې انسان دغه وسیله په واسطه هغه خپل تجربه تبادله کوي او راتلونکی نس لنډیق لیک دا ویده چې په واسطه د جبه په واسطه نو ځکه ځکه موږ وکړو لکه څنګه چې موږ هم ویل جبه د په هوولو او را په هوولو یعنی افهام او تفهیم وسیله ده او د علایمو سیستم دی ګرانو ځکهوند کو چې د په هې د انتقال او حاصلولو د معاشري او د خاليګي تفاهمنه په اړه کار وکړو چې د خلکو سره مع معاشري وکړو خبرې وکړو مثلا هغه په انتقال کولو د خلکو په واسطه مثلا هغه په جذب کولو نو دغه هغه ټول کارونه چې د دې جبه په واسطه کوالې شو نو ګرامز اکاؤنٹ کو رب د انسانانو د کار او فوایدې په بهر کې مر سره غلیکل چې انسانان هغه خپل کار به کوو فوایدې کوو په هغه بهر کې چې به مر سره غره او دسي په تدریجي ډول بیا د غجبه تعامل وکړي یعنی رښتې وکړي خبرې کول انسان د ګرامز اکاؤنٹ کو د دې دي توان ورکوچی هغه خپل تجربه وساتې او براتونکو نسل ته وي ولیکتوي د چش په واسه لجب په واسه ده د دنیا هغه جبه چې یو ورې خولري د ژبو د کورنۍ په نام یاديږي هغه جبه چې یو ورې خولري د د کور د ژبو د کورنۍ په نام یاديږي د نړۍ د ژبو کورنۍ لاندې جوړه ده ګران زکن کومري انډو اورپای جبه دا هغه جبه ده کران زکن کې هغه جبه چې ورې خلري انډو اورپای جبه ګران زکانکو دا ژبه دي دا ژبه دي ډلو مثلا ګران زکانکو یعنی دغه 10 ژبه مثلا 10 ژبه په دغه برخه کې ده یعنی د 10 ژبه یعنی پراخه برخه کې ګران زکان خو نو ګران زکانکو ان اروپای چې دی په بیلابلو څنګه مثلا وشه شوی یعنی بیلابلو څنګه لري لکا لاتین لکا بالټیک لکا سالو ویک لکا جرمانیک اريك او ارمانی دا ټول له هغه ژبه دي چې د ان اروپای په برخه پورې اړه لري نګرو ساکاونټ کو داخو اینډور پای بیرزو د نګرو جبکه کرانز اكونټ کو دواجب شامل دي نګرو جبکه نګرو هم هغه شپه د کرانز اكونټ کې وړي خلک دي لمرای د سودان په جنوب کې د چارت په جغ هم جمهوریت کې نایجریا او د افریقا په اوستووي هوادونو کې خلک د نګرو په جګو باندې خبري کوي دا یې اغه لمرای شبدا دوی مشر په کرانز اكونټ کو د باند تو جبدا چې په نېګرو په اړه اړ اړګران زکاون کو بانتوجبه د کانګو زامبيا او انګولا د هوزي خلک په دغه بانتوجبه خبري کوي نو ګران زکمون کو د نېګرو په اړه جو به باندې وشل شوی دا هغه چې ماته ستور په دوسمه کې خبري پیګي یو بل هم بانتوجبه نو ساکاون کو رازو درې می چې به ته چې یوه لري خللې هامي او سامي شپدګرانو ساکاون کو رازو پرومیسر کې سامي او بیا زو هامي چې بيته سامي شپګرانو ساکاون کو د عربستان په ټاپو وزم کې د مصر په عربي جمهوریت کې په لیبیا کې په الجزائر کې په مالی کې او په مراکش کې یعنی چې په دغه جببان یعنی ډیر زیات مرود ده حامی شبتا. حامی شبتا او په سامي جببان د خبرې کیږي هامي چې به په حبش کې په الجزائر کې په نایجر کې او د سنگال په یو برخه کې خلک په هاميجه وباندی خبري کوي نو ګران زکان کو په الټایي او اورالي په اورالي په الټایي او اورالي جوب کوي لاندې 15 جوب شامل دي لمړی د فنلند او استاک او د اروپאי روسی شمالي خلک زیاتره د فن په جواب باندې خبرې کوي دویمه مګر انساکونکو ترکیده په ترکاكي په ترکمنستانکي په ازبکستانکي په قزاقستانکي په قرغزستانکي په چین او افغانستانکي پری خبرې کوي مانګولیا ای مانګولیا ای ګران زکاونټ کو په مانګولیا کې یا نه په ماګولستان کې او د چین په شمال کې زیاتره خلک په مانګولیا ای غجبوانی خبري کوي ګران زکاونټ کو سلره مجبګران زکاونټ کو د توګوز په نامه توګوز په ګران زکاونټ کو د سایبیریا په شمال کې پټره به به ټایګر او ټندرا سیمه کې زياترانه توګوس په جواب باندې خبره کوي پنځه مغران ځاګن کو جاپاني او کوریايي ژبه ده د جاپان پټابکانو کې د ترک د کوریا پټابو زمکي خلک زياترانه په جاپاني او کوریايي ژبه خبري کوي مغران ځاګن کو داویډ الټایي او اورالي ژبه چې دغه پنځه ژبې وي تاس د بې منظم لزان سره لسکري او انډ اروپا کومې ژبې دي همدارنګه د نیګرو کومې ژبې دي حامی او سامي کومې ژبې دي او همدارنګه الټایي او اورالی کومې ژبې دي نو اوس پره شکرانه زکاون کو د شنو رژو پړ معلومات ترلاسه کو نو رژو مثلا ماليزيایی او پولینزيایی ماليزيایی او پولینزيایی شپې کانو زکاون کو په ماليزيایی او پولینزيایی ژبې ترن د جاوا د سوماترا فټاپوګانو کې د کمبودیا په یو برخه کې زیاتره په دغه ژبوباندی خبرې کوي ته امریکا هغه اصلي او بومي جبه د امازون په حوزې کې مروجه ده یعنی د امریکا هغه اصلي جبه د امازون په حوزې کې مروجه ده درې مغرن زکان کو د دراویدن جبه د دراویدن جبه ګرن زکان کو د هند په جنوب کې او د سرلانکا په یو برخه کې په دغه جبه باندې خبرې اترې کوي چيني جبه ګرن زکان کو چيني جبه د یو کټلې په توګه د چین په هیواط کې را یعنی راواج لري یعنی په چین هیواط کې په چيني جبه باندې خبرې کوي <ماندرمن> کرنو زاکاونټ کو مانډرمن یعنی مانډرمن یعنی چناېشبہ تاسو یو د سکورې په اضافي معلوماتو کې چې جبه مورنې شبہ د جبه ټولوین کې یعنی په نړۍ کې هغه شبہ چې ډیر زیات خلک باغباني تکلم کوي او د نړۍ تر ټولو هغه مثلا جبه چې ډیره زیات ماډووي هغه د مانډرمن یا چناېشبہ د کرنو زاکاونټ کو چې دغه د خطیز اسیا لډیرو معروف جبه څخه منل کېږي د نړۍ تقریبا په بنځمه برخه خلک چې تقریبا 8 و 350 میلیونه کرن سکان کو چنای یعنی چنای د همدارنګ په مجما کې په نړۍ کې 1213 میلیونه تن په دغه خبره کوي 835 میلیونه چنای خلک په منډرمان چنای شب باندې خبره کوي او 1213 په مجما کې په نړۍ کې میلیونه تن په دغه شب باندې خبره کوي یعنی تر ټولو هغه معروفه چې د آسیا په ختیځه برخه کې ده انګلیسي ژبې کرن سکان کو انګلیسي ژبه د هند او اروپا ایله ژبه سه کشمیرل کېږي میلیونه انسانان په انګلیسي ژبه باندې خبرې اترې کوي او د نړی په پنځو ستو هیوادونو کې رسمي ژبه شمیره شوې ده عربي ژبه ګران وساکونکو عربي ژبه ګران وساکونکو د شاملې ژبې څخه د یاندې د شاملې کورنۍ څخه چې موږ مخکې هم وایې د نړی دواو هیوادونو زیاتره خلک یې په د د دوه د نالې د دوه شتو هیواتونو سره په زیاتو هیواتونو کې عربي رسمي شوه ده او خبري په بریک په خبري بریکي دی یعنې د ومني ورته قانون کو چې د جبي پرختیا له سیاسي حدود سره مطابقت نه لري دا یعنې نه چې مثلا په یو هیوات کې موږ د یو سیاسي حدود خلک مثلا په افغانستان کې موږ بلدي چې موږ حق دینل ورته یوازې بلدری او پښوب کمه بل خبري وکړو نه جبدا مثلا پرختیا نه د جبي پرختیا په سیاسي محدودونو پورې اړه نه لري یعنی کولای شوم مثلا ترکي بابانی هم خبر وکمونکوله شپ انګلیسی شپ بابانی هم خبر وکم نو ګرام نو زکون کوم خای په ایواد کې سوجب یوسې خو دې ایواد ټول هغه خلک چې په دې ایواد کې دي د دې ایواد سیاسي حدود او په حدود کې ژوند کوي خپل ځان په یو ایواد واحد یو واحد مثلا پوري ارالدی یعنی په یو واحد پوري تړي او هم درنګ په خپل منځ افتخار کوي چې د هغه سیاست د هغه ژوند په احترام کوي مصالح غرانه زکاون افغانستان په دې هواد کې لړدې شوسه خزيات جبې او لهجه شته خو په دې هواد کې دوه رسمي ژبې دي پښتو او دری پښتو او دری نو په دې غو دوه ژبې باندې هم لیکل کېږي هم لوستل کېږي اينی زه تر مزاکلی <سؤال> په دغه ژبو تارسره کیږي خو په هغه سیمو کې چې د ګرام زکونت کو خلګي زیات په اوزبکې ژبه په ترکمني ژبه په بلوڅي ژبه په پښې ژبه په نورستاني ژبه په پاميري ژبه باندې خبره کوي نو د پښتو او دری سربېره <سؤال> په هغه سیمه کې دغه ژبه هم درېمه رسمي ژبه ګرځې نو ګرام زکونت کو یانې ژبه په سیاسي محدودیت پورې اړه نه لري کله چې هر هواد په هر ژبه کې چې غواړي خبرې وکړي څرته پر دې نړۍ کې دا سه هیوادونه هم څنګه غران ځکه موږ چې بیر سياسي حدود دي خو په یو ځواب اندي خبره کوي مثلا عربي عربي هغه شبد چې هم پر عربستان کې خلک به خبره کوي چې ځانته سياسي حدود لري په سوریه کې خلک خبره کوي چې ځانته سياسي حدود لري عراق کې پری خبره کوي چې په مصر کې پی خبره کوي چې په لیبیا کې مروجه چې ځانته سياسي حدود لري خو خلک په عربي ژبه خبره کوي دا هغه رسمي ژبه ګرځوي دا یعنی ژبه سياسي محدوديات نه لري نوګران څاکونکو دغه همو دینړې د ژبې پاړه چې ماتهسته معلومات تر کړل نوګران څاکونکو دغه بر 15 کړه خو <applause> استاذي <applause> دېرغه افرین نو ګران زاکاون کو په ټوله کې بیا حمزه لپاره چې نن لاند کړه ګران زاکاون کو نن موږ د ژبي پاړه معلومات ترلاسه کړل په نړۍ کې په لوړ سر کې د ژبي تاریخ باندې پوه شو چې زبه سمانه او کوي د چی پړه یعنی سږ لږبي څخه ولې استفاده یا ولي کټه خسل کېږي لږنوروسم بیا هغه ژبي او پېژندل چی هغه کورنۍ مو پېژندل چی وړي خلل دي لکه این دو روپایې ژبي د دې تر څنګ د نګرو ژبي او همدارنګه ګران زاکاون کو حامي او سامي ژبي د دی دې تر څنګ ګران زاکاون کو الټای او اورالي ژبي جحره انجبيه هرې كوروني سوسو جبیلرلې نو دغه ټول می تاسو پیژندلې او هغه سمي چې خلک په دغه ژبه باندې خبرې کوي هغه سمي هم تاسو د درو پیژندلې په اخر کې کران سکونکو موږ د نړي هغه معروفي يا هغه د دې چې پرمخته يعني هغه معروفي چې په نړي کې د لکه ماندرمنو چناي لکه انګلیسي ولکه عربي دغه د نړي هغه ژبه چې ډېر شمیر خلک په دغه ژبه باندې خبرې او اترې لري چې دغه ژبه ما تاسو د رو پیژندلې د دې لپاره چې ساس معلومات په دې برخه کې لا نور هم دې اضافي معلومات هاروم وروول وای تر سوو پو یکی چی پنړی کی کومې جبه ډیر زیات وایونکې لري همدارنګ د سمرو خلګو مرنۍ شبګر شبیدا نو ګرانوزاکونکو داغه و دې جبه پاره چې ماتهسته معلومات درخلال د برخه 15 کیلوګرامو زاکونکو هو استاد ډیرخه افرین په خیره کې رازم ساسی کورنې نه ده ساسی کورنې نه ده پختنوبه برخه ده د یشمیر پختنۍ په پخ خپل کتابچې کې ودی کی هرې پختنۍ ته په سمته ځواب وړاندې کی بل روس هاروم روخپل کورنې نه ده چولګی تراوړی ان شاء الله چې تاسو ډېر ښه یاست وګورم نگران زکه کو دغه زموږ د نن ورځې لپاره تربیته چې تاسو په چوپړ کې زریکم تاسو ته نو ویل واسه درسوم تاسو ټول پلوي او بخون کې سيختن ته لاس پارم دی بل درس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو